دالماراتولو نیوز د نړیوال خبری شبکې لیدونکو سلام. اوسنۍ خبری ټولګې ته ښه راغلاست. په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سرټکی. له 2014 میلادي کال وروسته د افغان امنیتي ځواکونو د ناتوانۍ په اړه د مسکو خبرداری. پر اداري فساد د اوبو او انرژۍ د وزیر تورنېدل. او د شمالي کوریا د احتمالي مانور په اړه د واشنگټن خبر ورکړ. پوره خبرونه. یو بهرنۍ پوځي الوتکه د پاکستان د کراچۍ په هوایي ډګر کې راښکته کړی شوې ده. د پاکستان امنیتي چارواکي وایي دغه الوتکه چې نن ماښام له باګرام هوایي ډګر څخه د متحدو عربي اماراتو په لور روانه وه، د پاکستان له هوایي ډګر څخه د سرغړونې له امله راښکته کړی شوې ده. دا چارواکي زیاتوي له دې الوتکې څخه په افغانستان کې د ناټو ځواکونو د تدارکاتي توکو د لیږدولو لپاره ګټه اخیستل کېده. ماسکو خبرداری ورکوي چې افغان امنیتي ځواکونه تر اوسه په هیواد کې د بشپړ امنیتي مسؤلیتونو اخیستلو ته چمتو دي. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاروف ټینګار کوي چې بهرني ځواکونه باید په 2014 میلادي کال کې د افغانستان حالت او همدارنګه د افغان ځواکونو وړتیاو ته په پام سره له دې هیواده ووځي. بلخوا واشنگټن له 2014 میلادي کال وروسته په افغانستان کې د یو شمېر کاناډایي سرتیرو د شتون غوښتنه کړې ده. په دې وروستیو کې په هیواد کې د امنیتي مسؤلیتونو د ترلاسه کولو لپاره د افغان پوځیانو د توانمنۍ مسله تر ډېره د افغان او بهرنیو پوځیانو لخوا مطرح کېږي. خو د روسیې د بهرنیو چارو وزیر د افغانستان د بشپړ امنیتي مسؤلیت د ترلاسه کولو لپاره د دغو ځواکونو د توانمنۍ په اړه بدګومانه ده. افغان ځواکونه په بشپړه توګه د خپل هیواد د امنیتي مسؤلیت ترلاسه کولو ته چمتو نه دي. زموږ نظر دا دی چې له افغانستان د ځواکونو وتل باید د دغه هیواد امنیتي وضعیت او د امنیتي ځواکونو توانمنۍ ته په پام سره ترسره شي. له بده مرغه تر اوسه دغه شرایط نه دي برابر شوي. مسکو تل له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو د ژر وتو په اړه اندېښنه څرګنده کړې، خو په دې وروستیو کې روسیه غواړي چې له افغانستان سره د تاجکستان د پولو امنیت او ساتنه روسي پوځیان ته وسپارل شي. په داسې حال کې چې تاجکستان له دې کار سره مخالفت ښودلی دی. له بلې خوا یو لوړ پوړی پوځي برټانوي چارواکي هم له هیواده د بهرنیو ځواکونو په بیړې وتو د ناوړه پایلو په اړه خبرداری ورکوي. دغه برټانوي پوځي ټینګار کوي له افغانستان د بهرنیو ځواکونو په بیړې سره وتل به د دغه هیواد لاسته راوړنې له خطر سره مخ کړي. په تیرو شپږو میاشتو کې موږ په هلمند ولایت کې د افغان ځواکونو د توانمنۍ د ودې کتونکي، خو دغه لاسته راوړنې نه ماتېدونکي نه دي. نو که د 2014 میلادي کال وروسته هم وي، باید پر خپلو ژمنو ولاړو. له بلې خوا د ملي دفاع وزارت په دې باور دی افغان پوځیان په تېره بیا ملي اردو د 2014 میلادي کال تر پایه د هیواد د ټولو سیمو د امنیتي مسؤلیت د ترلاسه کولو توان لري. وضعیت فعلي اردوی ملي افغانستان هم برای تامین امنیت داخلي کاملا مساعده، اما در قسمت تامین امنیت خارجی خب طبیعتا به یک مقدار سلاح و تجهیزات بیشتر ضرورت داره تا خودم که رو جفر انجام بدم تامین امنیت داخلی و همچنین تامین امنیت خارجی. لذا در قسمت هم تعهدات بین ما و جامعه جهانی هست. لبل پلا واشنگتن لکانادا غواری خپل یو شمیر زنگریز واکونه دا 2014 میلادي کال وروسته د ځانګړو امریکایي ځواکونو تر څنګ پرېږدي، خو تر اوسه روښانه نه ده چې د کاناډا حکومت د واشنگټن دا غوښتنه مني که نه. امریکا متحد ایالات او استرالیا په ټاکلي وخت له افغانستانه د خپلو سرتیرو پر وتو ټینګار کوي. د امریکا متحد ایالاتونو د بهرنیو چارو وزیره له خپل استرالیې سیال سره په لیدنه کې وایي استرالیا به له افغانستانه خپل سرتیري په ویډه ونه باسي. بلخوا میرمن کلینټن له افغان حکومت غواړي چې له افغان ځواکونو سره نړیوالې ژمنه شوې مرستې په سمه توګه ولګوي. استرالیایي ځواکونه به په بیړه له افغانستان څخه ونه وځي. د استرالیا د بهرنیو چارو وزیر چې په واشنگټن کې له هیلری کلینټن سره خبرې کولې وویل له 2014 میلادي کال څخه مخکې له افغانستانه د ډیری استرالیایي پوځیانو د وتلو په اړه رپورټونه ناسم دي. دا وخت مخکې له افغانستانه د استرالیایي ځواکونو د وتلو لپاره هیڅ تصمیم نه دی نیول شوی. موږ د لیزبون د غونډې د پریکړې له مخې د 2014 میلادي کال تر پایه افغان ځواکونو ته په تدریجي توګه د مسؤلیتونو لیږدولو ته ژمن یو، چې دا مسله په روښانه توګه زموږ د لومړي وزیر لخوا مطرح شوې ده.
لبلی خواد امریکا د بهرنی چارو وزیر د استرالیا د حکومت د دیجمنی هرکلی کوي. موږ د استرالیا د لومړي وزیر جولیا ګیلارد د تیرونی د بیانې هرکلی کوو چې وی ویل دغه هیواد به له 2013 میلادي کال وروسته هم له افغان پوځیانو ملاتړ وکړي. موږ غواړو له استرالیا او زموږ له نورو متحدینو سره افغان ځواکونو ته د پیسو د برابرولو د څرنګوالي په اړه کار وکړو او له بلې خوا غواړو ډاډ ترلاسه کړو چې دغه پیسې په شفاف او بشپړ حساب ورکونې سره د افغان حکومت لخوا لګول کیږي. استرالیا په افغانستان کې کابو 1550 پوځیان لري چې ډیری یې په اروزګان ولایت کې فعالیت لري. په افغانستان کې د ناټو په چوکاټ کې په 2001 میلادي کال کې د استرالیایي ځواکونو د ماموریت له پیل راهیسې د دغه هیواد 2 پوځیان وژل شوي او 209 نور ټپیان شوي دي. واشنگتن هوډ لري چې د سولې خبرو اترو د بیا پیلېدو لپاره طالب زندانیان د قطر پر ځای کابل ته ولیږي. د رویټرز خبري اژانس ویلي د امریکا متحده ایالات غوړي چې د سولې د خبرو اترو د بیا پیلېدو لپاره لومړی یو طالب بندي کابل ته وسپاري. بل خو د سولې عالي شورا د واشنگتن دغه پریکړه د کابل او وسلوالو طالبانو ترمنځ د باور پر رامنځته کېدو کې اغېزناکه ګڼي. له بل پلوه د وسلوالو طالبانو ویان ذبیح‌الله مجاهد له تولونیو سره په ټلیفون اړیکه کې وایي هغوی د واشنگتن له دې پریکړې په رسمي ډول خبر نه دي. امریکا له طالبانو سره د خبرو د پیلولو لپاره د نوې لارو په لټه کې ده او دا ځل واشنگتن له ګونتانامو زندان څخه کابل ته د طالب بندیانو د لیږدولو خبرې کوي. هغه طالب بندیان چې له ګونتانامو زندان څخه د هغوی خوشي کول د سولې د خبرو د پیلولو لپاره د طالبانو مهم شرط بلل کیږي. رویټرز د امریکایي چارواکو له خولې لیکي واشنگتن غواړي په دې کار سره طالبان په مستقیمه توګه له کابل سره خبرې پیل کړي. ما عقیده داریم که نشان دادن این حسن نیت و نشان دادن این اقدامات به نفع اعتمادسازی اینها به پروسه صلح کمک میرسند. په لومړي سر کې داسې احتمال سته چې د طالبان د کورنیو چارو پخوانی وزیر ملا خیرالله خیرخوا او د دې ډلې یو بل مهم غړي له ګونتانامو زندان څخه کابل ته راوستل سي. ملا خیرالله خیرخوا که ای از مو خیلی وقت آمادگی نشان داده بود که دست از جنگ و خونریزی برداره. من فکر میکنم که امکان از این وجود داره که او را رها بسازن و به افغانستان بیایه. له مخالف وسلوالو سره خبرې څو کاله مخکې پیل شوې خو په تیر یو کال کې دا خبرې په بل ډول پر مخ ولاړې. په لومړي سر کې خبرې په پټه توګه د امریکا لخوا په قطر کې پر مخ بیول کېدې چې په دغو خبرو کې د افغان دولت څنډې ته کول د کابل اندېښنې په ځان پسې لرلې، خو وروسته افغان چارواکو په قطر کې د دغه راز خبرو ترسره کول ومنل. وروسته بیا طالبانو د لومړي ځل لپاره په قطر کې د هغوی لپاره د یوه دفتر له پرانیستلو سره موافقه وکړه او ظاهرا یې یو لړ خبرې هم ترسره کړې. خو څه موده مخکې طالبانو له ګونتانامو زندان څخه د دوی د بندیانو د خوشي کولو په اړه د نړیوالې ټولنې د دریځ د نه روښانه کولو له امله دا خبرې وځنډولې، خو په راتلونکي کې به روښانه سي چې د سولې د خبرو د بیا پیلولو لپاره د واشنگتن نوې هڅې او کابل ته له ګونتانامو زندان څخه د دوی د بندیانو لیږدول به څومره وخت واخلي او په دې بهیر کې به څه ډول بدلونونه رامنځته سي. مشرانو جرګه د لوی څارنوالۍ هغه اسناد او شواهد چې له مخې د مشرانو جرګې غړي فوزیه سادات د وژنې او سړي تښتونې په پیښو کې تورونه پیژندل شوي وه ناسام ګڼي. د لوی څارنوالۍ یوې سرچینې چې وې غوښتل نوم یې وانخیستل شي وویل یا د ادارې د غوی په څلورمه د فوزیه سادات دوسیه محکمې ته لیږلې ده. د مشرانو جرګې رئیس په وژنه او سړي تښتونه کې د فوزي سادات لاس لرل ردوي او وایي هغه تورونه چې لوی څارنوالۍ پر نوموړي لګولي بې بنسټه دي او زیاتوي له همدې امله د جرګې پریکړه کړې چې فوزي سادات څارنوالۍ ته ونه سپاري. اس نو دلایل موږ ته څارنوالۍ ته لیږلي چې موږ په دې بحث وکړو. البته که څارنوالۍ بیا هم کوم دلیل لري لطفا موږ ته دې مراجعه وکړي ودې ښایي په کاغذونو او په مطبوعاتو نه کېږي دا خبرې لطفا دی وایي دغه سند شته ده چې دغه فوزیه مجرمه ده یا شریکه ده او نور دې جدا د دغسې افواهاتو نه جلوګیري وکړي. لا بل خو د لوی څارنوالۍ وې سرچینې چې نه یې غوښتل نوم یې په ډاګه شي تولونیوز ته ویلي لا دې امله چې مشرانو جرګې فوزیه سادات څارنوالۍ ته نه ده سپارلې او د هغې د جرم شریکان بندیان دي، دغه اداره مجبوره شوه چې د نوموړي دوسیه لوی څارنوالۍ ته ولیږي. د مشرانو جرګې رئیس په داسې حال کې د لوی څارنوالۍ اسناد او شواهد ناسم ګڼي چې دغو چارواکو له دې مخکې داسې ویلي وو. مشرانو جرګه باید یک طرفه کنه کار خوده، یا طرف مردم باشه یا طرف مافیا باشه.
هر کسی که از فوزی سمکنی علنی دفاع میکنه در مشان جرگه، خب یا اسناد خبر ندارن، بیا که من اسناد برش نشان بتم، اینی اسناد که پیش ماست. ما یک ماه قبل اونا را در جریان گذاشتیم، خصوصی در جریان گذاشتیم، تلفنی به هر کدامشان گفتیم که برادر گپ تو راست. مردم تعامل گوش بریده دیگه ندارن. شما بار کنید، من شوک خوردم. یک خوار یک کمشیره که بالاتر از 5-6 سال مایی را میشناسیم به اول سی جرگه بود، اگر شما مثلا بالاخره سناتور شد، این بیخی تعجب کردیم که چطوری یه برای یک زن و بالخصوص باز آدم او را بشناسه از 6-7 سال به این طرف. بازن خو به شکل بسیار عادی بدون از اینکه عکس العمل نشان بدیم، موضوع در تحقیق رفت، تماس با امنیت ملی گرفتیم، تماس با جنایی مرکزی گرفتیم که دی بخش پرته متاسفانه واقعیت داره. هم در از سنا جرگی رئیس وی د جرگی د داخلی دندو دی اصول پر بنسټ لازمه ده چې د لوی چارن ولې اسناد او شواهد د مشران جرگی لخوا وڅېړل شي. نو دا ماته قانون دی ویلی چې سرنوال تا دلیل درنی کی سند درنی کی تور تو زپ مخه د خطر شبندې شي. قانون ماته ویلی چې د مجلس د قناعت دفاره، د مجلس د قناعت دفاره و تا از مواد وړاندې کی او زب مجلس نه عمومي مجلس نه رایګيري اخلم، زه اوس مجلس نه په دې موارد رایګيري اخیستای شم چې ورته هم چې د خپل رو سره ټلیفوني خبري کړي، خبري معلومي نه دي څه خبري کړي. لا د مخکې لوی څارنوالی او د پولیسو یو چارواکي میرمن فوزیه سادات په نوموړې پیښه کې په لاس لرلو تورنه کړې وه. له دې مخکې لوی څارنوالی له مشرانو جرګې غوښتي وو چې د دې سناتوري په نیولو کې له نوموړې ادارې سره همکاري وکړي. خو د کابل د پولیسو د جنایي څېړنو رئیس ویلي د مشرانو جرګې یو شمېر غړي له فوزي سادات څخه ملاتړ کوي. اوس د لوی څارنوالی دغه سرچینه هم له فوزي سادات څخه د ځینو سناتورانو ملاتړ تاییدوي. اول اداری فساد سره د مبارزه علی اداره د اوبو انرژي وزیر محمد اسماعیل خان په اداری فساد کې په لاس لرلو تورنوي. یاد اداره وی د محمد اسماعیل خان دوسه عدلی او قضایی ادارو تاسوله ده. د اداره رئیس زیاتوي چې د اوبو انرژي وزیر اسماعیل خان په هرات ولایت کې د 20 میلیونه ډالر په ارزښت دولتي ځمکه غصب کړې ده. بلاخره د اداري فساد په وړاندې د مبارزې عالي ادارې په یو بې مخني اقدام کې د هغه وزیر نوم په ډاګه کړ چې دا کېږي د کابو 20 میلیون ډالر په ارزښت ځمکې په غصبولو تورن شوی دی. چون اعتراضات بسیار زیادی سر مقامات بالا شد و من اینطور احساس کردم که جایی که گناه از یک دست است نباید دست دیگه پرسند. بله نام گرفتم اسماعیل خان، یک دوستش پیش ما است. بله از وزیر انرژی و آب. بله دغه اداره وای د افغانستان د کابینې نوموړي برحاله غړي دي ځمکه قواله د ځان او خپل میرمنې په نوم کړی ده. خود سارنوال هرات نوشته کرده که یک قسمتش به تصرف شاروال موجودی هرات است، یک قسمتش به نام اسماعیل خان وزیر آب برق است، یک قسمتش به نام خانم اسماعیل خان قواله شده. اینا نوشته کردن در دوسیه که روان کردن در سارنوالی. در مذهب همه استعفا نوشته نیست، دوال است، یا امیت پیش میبرم یا کشته میشم، یا ایست که رئیس جمهور بر من میگه برو خانه خود بشین. او را من افتخارت میدانم، کشته هم شدم افتخار خود میدانم، اما نمیخوایم به بیغیرتی یک جایی بشینم قانون پیش من افتاده باشه، پشتیبانی بین المللی باشه، مقرر چوب بگیرم کیت میخوره و هزار تا بچه خورد سر سرک دستش مگده ای دراز است. مو گختل پا دیاره دو با بریخنا دی وزیر نظر هم تر لاسک رو خود دی وزارت المسئولین و سر پا اریکه که دوی ویل چه دو با بریخنا وزیر ناروغ ده له هم دی عمل پا دی حکل خبری نشکا ولی. دغه څرګندونه په داسې حال کې کېږي چې له دې مخکې له اداري فساد سره د مبارزې د لوړې اداري رئیس د مشرانو جرګې په عمومي غونډه کې ویل د خلکو اساس یو داسې وزیر ته چې د کابو 20 میلیون ډالر په اختلاس کې لاس لري رای ورکړې ده. نوموړي که څه هم په هغه وخت کې د کابینې د دې غړي نوم وانخیست، خو ویل کېږي چې ظاهرا د ښاغلي لودین اشاره اسماعیل خان ته وه.